لکه حدیث مبارک کی رازی کعب ابن عجر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام یوزل راغ مونگ مسجد کی ناستو مونگ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل منبر تا رانزدی شے لگ رانزدی را شے مونگ منبر تا نزدی شو وی چکل نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا منبر پا اول پوڑی باندی خپکی غدا کنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائل آمین دا منبر پوڑی پوڑی جوڑ لی کنا وی چکل پا دویم پوڑی خپکی غدا نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی بیاو فرمائل چی آمین وی چکل پا دریم پوڑی باندی نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپکی خدا نو بیاو فرمائل آمین نبی علیہ الصلوۃ والسلام وعظ و نصیت صحابہ و توکو خو چې کله نبی علیه الصلوۃ والسلام را کوز شو د منبر نه نو موږ ورته وفرمایل د الله پاکه پیغمبره لقد سمعنا منك اليوم شيئا ما كنا نسمعه د الله پاکه پیغمبره موږ درنه نن داسې کلمات واورېدو داسې خبرې مو درنه واورېدې چې مخکې موږ ستانه چرته نه دي اورېدلي مخکې خو دا کار تا چرته نه دی کړی نن بجې دې د ممبر په یوه یوه پوړۍ خپکې خدا نو امین به دې وي داسې خو دې مخکې نه دي کړي وي نبی علیه الصلوۃ والسلام راته وفرمایل وي ما چې د ممبر څنګ په اوله پوړۍ خپکې خدا که نه جبریل امین راغی جبریل امین راغی وي ما ته وي چې د الله پاکه پیغمبره نن به زه دعا کوم یعنی خیره به کومه نن به زه خیره کوم او د الله پاکه پیغمبره ته به پې امین وای او ګوره زه الله تبارک وتعالی رالیږلیم او الله دا حکم کړی دی چې زما محبوب ته ووایه چې د جبریل امین په خیره باندې امین ووایه ګوره نبی علیه الصلوۃ والسلام فرمایي وی چې کله د الله حکم ما به ضرور امین وی چې کله په اوله پوړۍ ما خپکې خدا د جبریل علیه الصلوۃ والسلام خیره دا وه وی بعد من ادرک رمضان فلم یغفر له د جبریل امین اول خیره داوه وی تباه دی شي برباد دی شي هلاک دی شي هغه انسان د الله د رحمت نه دی لري شي هغه انسان چې په چا باندې د رمضان المبارک میاشت تیره شي الله ورته بیا هم بخنه نصیب نه کړي نبی علیه الصلوۃ والسلام فرمایل آمین ځکه مې درته وی چې په دې میاشت کې کم انسان ته بخنه نصیب نه شو نو دا په مخ د ځمکه بدترین انسان دی الله دې چې موږ ته فنا راکړي جبریل علیہ الصلوۃ والسلام خیره کوي چې دا انسان دی تباہ شي برباد شي هلاک شي د الله د رحمت نه دی لري شي چې د رمضان المبارک میاش پی تیر شي او بیا په کوم د تبخنه نه نصیب کیږي تا خو داسې میاشتا چې په دې کې د الله تبارک وتعالی رحمت په شکال موسم کې چې څنګه د باران شیبې د اسمان نه راځي داسې د الله رحمت را روان دی تا خو هغه میاشتا د جنت دروازې کولاو دي د جهنم دروازې بند پرتی دي شیطانان تړل شوی دي بیا په کوم د تبخنه نصیب نشي نو نبی علیه الصلوۃ والسلام فرمایل آمین بخنه به موږ ته څنګه نصیب کیږي علما لیکلي دي چې د رمضان مبارک د روزو لحاظ وکړه شي دا ټولې اونۍ شي او د تراوو پابندي وکړه شي او د شپې د تهجد پابندي وکړه شي په دې طریقې سره یو انسان روزې ونیوي د روزې چې کوم آداب دي د هغې خیال یې وساتو د تراوو پابندي وکړه د شپې د تهجد پابندي وکړه پوه شو چې الله تبارک وتعالی د انسان ته به کیسه ورنصیب کړه بخنه ورنصیب کړه وی چې کله په دویمه پوړۍ ما خپکې خوده وی جبریل علیه الصلوۃ والسلام خیره وکړه بعد من ذکرت عنده فلم یصلی علیک وی جبریل علیه الصلوۃ والسلام فرمایل تباه دي شي برباد دي شي حلاک دی شي د الله د رحمت نه دی لري شي هغه انسان د چا وړاندې چې ستا نوم مبارک ذکر شو هغه په تا باندې درود ونه وایي ټول وایي صلی الله علیه وسلم دا مسله ده چې کله هم د نبی علیه الصلوۃ والسلام نوم مبارک ذکر شي په نبی علیه الصلوۃ والسلام باندې درود ویل واجب دی چا چې ونه وي ګناهګار شو ها په یو مجلس کې بار بار د نبی علیه الصلوۃ والسلام نوم یادېدو بیا بار بار درود ویل پې مستحب دی خو چې په اول ځل په مجلس کې د نبی علیه الصلوۃ والسلام نوم مبارک ذکر شنو درود ویل پسې دی واجب دی اې د درود نو ویلو ډیر زیات عذابونه په حدیث مبارکاو کې ذکر شي یو خو جبرئیل علیه السلام خیره کړو د نبی علیه السلام پسې ویل دی د لوی عذاب دی کنه
چې تباہ دي شي برباد دي شي هلاک دي شي هغه انسان د چا وړاندې ستان نوم مبارک یادیږي او پتا باندې غسنه وایي بل حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای چې د چا په وړاندې باندې زمان نوم مبارک ذکر شو او د په ما باندې درود ونوي کنه د جنت لا رهي روان کې دي ته د جنت لا رفریخه ده د جهنم په لار باندې روان دي بل روایت کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي دا ډیر بے وفا انسان دي تړیر بے وفا انسان دی چې زمان نوم مبارک ذکر شو په ما باندې سنوایي درود نوایي بل روایت کې راځي دا ډیره سخت خبره ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای چې زمان نوم مبارک ذکر شي او په ما باندې څوک درود ونوایي کنه په ورځ د قیامت په میدان محشر کې به ته الله زمان مخ مبارک ونخی الله به ورته زمان مخ مبارک ونخی چې زمان نوم ذکر شي او په ما باندې څوک سنوایي درود ونوایي نو چکل هم د نبی علیہ السلام نوم مبارک ذکر شین ټول سوای صلی الله علیه وسلم ځکه حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي چا چې په ما یو زل درود وویل الله تبارک وتعالى په د باندې لزل رحمتون را لیکي مانه دادا ته نبی علیہ السلام یو زل په درود یاد کا الله تبارک وتعالى دی په اسمان کې لزل یادې سو زل دی یادې لزل دی یادې نو په نبی علیہ السلام باندې درود ډیر وای حدیث مبارک کې راځي وې څوک چې په نبی علیہ الصلوۃ والسلام درود ډیر وای الله د درجه اوچتای الله د ګناونه معاف کوي د احد د غرم نه ثواب ورته الله تبارک وتعالى ورکوي د احد د غرم نه ثواب او حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای الله تبارک وتعالى د دې انسان نه د ژوند تنگسیا لري کوي غریبی په الله تبارک وتعالى ختمي د انسان څوک چې په نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې زیات سوای درود وایي او حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي په ورځ د قیامت به د ټول نه زیات نږدې ما ته هغه انسان وي د چا چې په ما باندې درود زیات وي د چا چې په ما باندې څه زیات وي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي حدیث مبارک کې راځي چا چې په ما باندې زیات درود ویل زما سفارش د ده لپاره واجب شو زه به خامخا سفارش کوم نو په نبی علیہ الصلوۃ والسلام زیات سوایي نو جبری امین خیره کوي وی تباہ دی شي برباد دی شي هلاک دی شي هغه انسان د چا وړاندې چې ستا نوم مبارک ذکر کیږي او پتا باندې سنه وایي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل آمین وی چې کله پدریمه پوړم مخ پکې خدا پدریمه پوړم مخ پکې خدا وی جبری علیہ الصلوۃ والسلام خیره وکړه وی تباہ دی شي برباد دی شي هلاک دی شي دا الله در رحمت نه دی لريشي من ادرك ابويه الكبر عنده او احدهما فلم يدخله الجنه چا چې پخپل جون کې مور او پلار دواړه یاد اغوي نه یو تن پخپل جون کې اومنتو او داغي داسې خدمتونه کو چې داغي په دعاګانو سره ځان جنت ته داخل کو نبی علیہ السلام فرمایل امين اے دا سپینګری مور او پلار نه دی دا د جنت د تلو یو پوړی ده دا د جنت د داخلي دو یو ذریعہ ده دا سپینګری پلار دا بوډی مور دا د جنت د داخلي دو سبب ده د جنت د داخلي دو پوړی ده د جنت د داخلي دو دروازه ده ایو روایت کی راضی حدیث مبارک کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام لره صحابی راغی ودا الله پاک پیغمبره په ما باندې د پلار سره حق ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل دا د ستاد د جنت منځنۍ دروازه ده د پلار ستاد د جنت منځنۍ دروازه ده اوس تا خو خدا کو دا دروازه ځان له کولو ساتي کو په ځان بندای بل روایت کی راضی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل وی د مور د قدمونو د لاندې الله تبارک وتعالى جنت خیره الجنه تحت اقدام الامهات جنت د مور د قدمونو د لاندې ده حدیث مبارک مطلب دا ده کچر ته جنت ته تل غواړي ځان د مور د خپو خوري حساب کړه جنت ته بلار شي ځان د مور د خپو خوري حساب کړه جنت ته بلار شي ایو روایت کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وی چا چې مور او پلار مخته د ثواب په نیت باندې وکتل الله تبارک وتعالى ورته د قبول شوی حج او عمره من ثواب ورک نو حج او عمره لمن څوره پیسې لګو په لکاو لګو کنه لګو نو ته ورته وای دی مور او پلار مخته وګور کنه الله فدا ثواب درکې کنه
دا ثواب پی درکی کنا یو صحابی جہاد تتو نبی علیہ الصلات والسلام ورتو فرمایا لکه مور دشت دے یو د الله پاک پیغمبر مور خمشتا موږ سره جہاد لمز اغید خدمت تپات شداغی خدمت وکا داغی خدمت وکا موږ سره جہاد لا مزا نو حدیث مبارک کی راضی جبریل امین خیره کوي ابل روایت کی راضی نبی علیہ الصلات والسلام فرمای صحابی تی نتپوس کی وی پما باندې د پلار سره حق ته النبي عليه الصلاة والسلام تو فرمائے لئے رضا ربي في رضا الوالد وسخط ربي في سخط الوالد نبي عليه الصلاة والسلام تو فرمائے لئے در رب رضا در پلار پر رضا کے دا در رب غصہ و در رب خبگان در پلار پر خبگان کے دے کدا دی غوار جمان رب رضا شی نو پلار رضا کا زان معلوم ہے کنا مانا رب رضا دے کمانا رب خفا دے پلار تو گورا کو پلار رضا و رب رضا دے کو پلار خفا و رب خفا دے لاندہ خبر دا نو حدیث مبارک کی راضی نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی وی ما چې کله د منبر په دریمه پوړې خپکه خدا نو جبرئیل امین خیره وکړه تباہ دي شي برباد دي شي هلاک دي شي د الله د رحمت نه لري شي اغه انسان چې په خپل ژوند کې مور خپل بډاګان اومون تل یا دواړه یا یو تن او دغه په دواګانو بیا هم د جنت ته داخل نشون دي تباہ دي شي نبی علیہ الصلات والسلام فرمایل امین ایرونو تاسو ته ما خیره د چا ده د جبرئیل علیہ السلام امین پی د چا دے د نبی علیہ الصلات والسلام آیا د دې انسان په هلاکت کې شک شته نه پدې کې یو خبره دا وا چې په چا د رمضان مبارک میاشتې رشي والله د بخنا نصیب نه کې الله دې موږ د جبرئیل امین په خیرو کې او د نبی علیہ السلام په امین کې رانه ول چرته وکړه وای ځان په دې میاشت کې وکړه وای ځان